بسم الله الرحمن الرحیم. سټرکچر کې دویمه ویډیو ده. میموري ریزرو بای سټرکچر مطلب موږ سره یو پوښتنه پیدا کیږي چې مطلب څومره میموري سي څومره میموري نیسي څومره میموري ځای نیسي دا سټرکچر موږ سره سټرکچر ویریبل چې دی سټرکچر چې کوم دی نو د دې لپاره راځم چې کوم یو سټرکچر سټرکټ ډیفاین کوم او دې کې ورته وایم چې انفو په نامه ده او د بچی کومه سیمیکولن حتما اچوم او دې کې زه ورته وایم چې ما څه شی ده انټیجر څه شی ده یا نه موږ سره څه چې کریکټر a of 20 yes او انټیجر age دا موږ سره چې شو دوه ممبرز of structure شول سمه ده members of structure یو د character type ده او یو د integer type character type a ده array ده 20 character اخلي او integer age ده او age موږ سره څو اخلي age موږ سره یو age اخلي مطلب چې څومره لیټرز ورکوي شي مطلب چې integer څومره سکوپ وي او info په نامه structure ده ښه د دې وای کله موږ سره هغه کیږي when a variable of structure is declared کله چې د structure variable declare شي variable structure کله declare کیږي موږ له شو ګوره d c++ دلته راغلی یو د main function کې یو variable declare کړی د کوم ټایپ د student record ګوره دا کوم یو ټایپ د structure ګوره دره شو چې student record دی کنه student record مو واخسته او variable مو declare کړی دا دته کې چې زبر ولیکم تاسو به اسانه پوه شئ declaring the variable of structure سمه ده declaring the variable of structure variable مو declare کړی د structure type student record structure type د کنه structure name ده نو دی variable مو declare کړ ښه وای دی وخت کې چې موږ سره memory reserve کیږي په د څه لپاره د structure لپاره نو موږ سره دې ځای کې چې variable موږ سره memory reserve شو په کمپیوټر کې سمه ده دا څه کې هولډ کوي هولډ مطلب دا ټول ممبرز چې اف سټرکچر چې د څه کې د ځان کې هولډ کوي دغه ممبرز چې دي د چې کې د ځان کې اخلي دا ویریبل څنګه اخلي ګوره دوی چې وي the memory reserved by a structure variable is equal to the sum of the memory reserved by each member of the structure وای ار یو ممبر چې مطلب څومره ځای نیسي میموري کې هغه چې هغه ټول موږ سره د هغه سم اخلي دغه مطلب میموري ریزرو کړی ده مطلب د کریکټر څومره ده 20 کریکټرز اخلي کنه او د یو کریکټر سایز څومره ده د میموري کې هغه 1 بایټ ده سمه ده نو څو بایټ موږ سره اخیستل شول دلته شل بایټ شول موږ سره سمه ده نو د څو شول موږ سره for character a of 20 څومره سایز دی د سایز فل موږ سره شل ضرب د 1 بایټ نو موږ سره څو بایټ شول دا موږ سره ایکوال کیږي د څه سره دا موږ سره ایکوال کیږي د شل بایټ سره سمه ده د شل بایټ سره ایکوال کیږي نو ځکه چې شل ضرب یو کیږي هر کریکټر شل کریکټرز موږ سره پکار دي کنه ارې ده نو شل کریکټرز او بیا موږ سره انټیجر ده انټیجر څومره اخلي انټیجر که چیرې موږ وګورو 2 بایټس اخلي سمه ده انټیجرز نو دلته به راشم دلته به ورته ولیکم چې integer type takes 2 bytes in memory او character takes 1 byte صحیح ده نو هغه باندې تاسو پوهیږئ نو راشم دلته چې کومه for integer لپاره څه کوو is equal to 2 bytes نو موږ سره چې کېږي 20 plus 2 کېږي سم یې اخلي د دې دواړو څه کوي د character member plus integer member of what of structure sum اخلي نو sum is equal to څه کېږي 22 bytes نو د دې structure info size څومره ده 22 bytes ده په میموري کې په دې باندې په ان شاء الله پوه شوي یاستئ هر ځم دې کې ګوره پروګرام کوم دا پروګرام چې کوم دا ختموم دی نه سمه ده دوباره یو structure جوړو سمه ده دلته زه ورته وایم چې یو structure define کا struct keyword
او دې نه وروسته info name ده دا باید سیمیکالن ولګېږي او دلته درته یم چیک integer character هماغه example به کارو character name 20 letters name ده او integer age دلته راشم څه شی کوم info declare کوم سمه ده declare the variable for info structure لپاره variable declare کا variable declare کول لپاره info name لیکم او info لپاره شي کوم info name لیکم info لپاره variable declare var ته سپوز کړئ چې دا variable meaning ورکوي سمه ده نو د دې variable په واسطه څه کوو یو ډاټا اپریټر دې نه ورڅ یوز کوو چې مطلب هغه variable اکسس کوو نو زه ورته یم چې کا سی اوټ کوم زه ورته یم چې enter name cn ښه variable dot name cout enter age cn کوم سره چې variable dot age ګوره موږ سره چې نیم واخیسته او ایج واخیسته نیم ګوره په څه کې واخیسته دا راغی 20 لیټرز نیم ده نو موږ سره چې شي 20 پلس 2 بایټس دا نیسي نو 20 بایټس پلس 2 بایټس څو کېږي موږ سره 22 بایټس دغه دواړو ویریبلز جمع چې ده ګوره دلته ویریبل ډیکلیر شو که نه نو ویریبل ډیکلیر وخت کې څه که موږ سره ویډیو ریزرف شوه دې نه وروسته چې ویریبل موږ یوز کړل نو موږ سره چې شو 20 بایټس دې کې راغلل او 22 بایټس دې کې نو څو شول ټول 2 بایټس دې کې نو 22 بایټس شول او هغه ویریبل کې سټور شول او د دې چې د سټرکچر ټول موږ سره څومره سایز ونیو نو 22 بایټس سایز موږ سره په څه کې په دې میموري کې ونیو لازم دا کمپایلر رن کوم دا پروګرام نیم روحان خان او ایج موږ سره څومره ده ایج موږ سره 18 او تقدیدو شاهد الله 18 د څه مسله ده سمه ده 18 h نو دا پروګرام سمه ده دې باندې تاسو ان شاء الله پوه شوي یاستئ ګوره چې د ویریبل د نیم لپاره څومره ده 20 بایټس ایج لپاره 2 بایټس نو 20 پلس 2 22 او ویریبل موږ سره دی ځای کې موږ سره ویډیو ریزرف شو او هولډ کړل دا ټول ویریبل سم چې دا د سایز څومره ده هغه چې کړه هغه انفو سټرکچر ته ورکړل مطلب چې دغه عمره سایز موږ سره په میموري کې نیولای ده هدي نه وروسته موږ یو بل ټاپک مهم ټاپک ده چې هغه موږ وسیړو باید مهم ټاپک دا هغه ده چې ما تر کاپی کړی دلته راشه پیسټ کا initialization of structure variable ګوره دا موږ سره څومره مهم خپل خبر ده ګوره چې کله دې ویریبل جوړ کړه مثلا ګوره دا مثلا structure info ده کنه اوس د info variable ما جوړ کړه مثلا دلته ګوره درغلم چې مې وکړه info variable ما جوړ کړه var په نوم باندې سمه ده اوس دغه variable وای ډایرکټ initialize کول څنګه کوي نو دې لپاره راځم چې کومه structure variable initialization ته راځو دلته به ډیفینیشن داسې ورته وکړو چې یو شارټ ډسکرپشن مطلب ډیفینیشن خو نه خو ډسکرپشن موږ وایو چې د value وای د value into a structure variable ته value کله اساین کیږي when it is declared کله چې declared شي مارته ویل کنه کله چې موږ variable جوړ کړو د structure type نو موږ سره چې دا موږ سره declaration شو دې ټایپ کې موږ سره چې کیږي وای دې ټایم کې ته initialize کولای شي دې ټایم کې څنګه initialize کولای شي دې ټایم داسې initialize کولای شي چې دې ته څه ولیکي دې ته ولیکي چې is equal to what مطلب فل بریکټس به واخلي او دې کې به ورته ولیکي چې فرست زه ورته نیم اخلم نیم ورته چې اخلم شریف الله سمه ده شریف الله مې واخیسته او بیا چې کوم دې نه راځم د سټرینګ نه بعد دلته یو کاما اچوم کوم ځای کې دې ځای کې یو کاما اچوم سمه ده
ګور دې باندې تاسو اسانه پوه شئ. نو څه به دې نه پس چې کامه مې واچوله دې نه پس زه ورته وایم چې 20 ایج واخله د دې. نو دغه شریف الله به چېرته راشي دا به د نیم کې سټور شي او دغه 20 به څه شي دا به موږ سره د ایج کې سټور شي. دا موږ سره د ویریبل د سټرکچر ټایپ ویریبل انیشیالایز کول ول. اوس راشه د پرنټینګ دپاره دا به لرې کړم دا به ختم کړم او دلته به ورته وایم چې دلته به وایم چې ویریبل ډاټ نیم همدارنګه دلته هم variable dot age او راشه دا چې که کمپایل او رانې که ګوره شریف الله او ایج 20 already موږ سره چې شو او variable موږ سره ډیکلیئر شو. دا به لږ ښکته کړو. امید لرم چې تاسو ته به ښکاري صحیح توګه. ښه دې نه وروسته بیا راځم یو دویم اګزامپل راځم چې کومه دا زه لرې کومه او دا هم لرې کوم یا دا کاپي کوم سمه ده یا نه لرې کوم یې سمه ده. دلته راځم دا هم ختموم. اوس زه وایم چې دغه مین فنکشن دننه چې کوم سټرکچر ډیفاین کوم struct کې ورته وایم چې records او د نه وروسته سټرکچر واخله سوري دې کې members of structure څه شي دي موږ سره members of structure مثلا زه ورته وایم چې څه شی ده character name ده name of 18 letters د 18 letters نه مطلب زیات نیم نه وي او همدارنګه integer student 1 student 2 او student 3 او student 4 او بیا ورته چې کوم دا موږ سره ختم شي سمه ده. دې نه وروسته راځم د سټرکچر هغه جوړوم ویریبل جوړوم records ویریبل سمه ده او ویریبل په واسطه اوس اکسس کولی شم. زه ورته وایم چې دغه ویریبل مې جوړ کړه ښه ویریبل نه راځم دلته یو بل جوړوم چې st student 01 مې جوړ کړه او دې کې ورته چې کوم دې کې ورته لیکم چې دا ډایرکټ انیشیالایز په سره که زه ورته وایم حنا خان سمه ده او د کامې په واسطه مې بیل کړه زه وایم حنا خان 91 92 89 او 98 ښه دا پروګرام لیکم تاسو په خپله پوه شئ. integer total دا موږ چې ګوره دا سبجیکټ فرست او سبجیکټ سیکنډ او سبجیکټ تھرډ سبجیکټ فورث موږ سبجیکټ فرست کې 91 واچولې سبجیکټ سیکنډ کې دا واچولې او سبجیکټ تھرډ کې نهاتې وړي او سبجیکټ فور کې موږ سره 98 وړي او نوم یې حنا خان ده سمه ده. نو دا ټول څه چې کوم ټوټل راباسم دی ټول سبجیکټ څو ټول ټوټل وخت سبجیکټ سټډي 1 ګوره ابجیکټ مو کال کړه هغه په واسطه سټوډنټ 1 هغه مې راواخیسته سمه ده او بیا مې چیک سبجیکټ 2 نمبرز مې راواخیسته سبجیکټ 3 او سبجیکټ 4 کوم چې انیشیالایز شوي دي ځای کې او هغه هم ټوټل کړل سمه ده. اوس ټوټل چې کومه چې کوم سی آوټ کومه سی آوټ کې ورته وایم چې name راواخیسته end line او بیا چې کومه سبجیکټ فرست تھرډ سیکنډ همدارنګه نمبر یې راخلم سمه ده. سی آوټ کوم ورته وایم چې st01 dot subject first numbers راواخله سمه ده inline همدارنګه ګوره بیا تاسو څلور لاین اخیستلی شئ سمه ده. کنټرول C کنټرول V کنټرول V کنټرول V دا به سیکنډ سبجیکټ کوم دا به تھرډ سبجیکټ کوم دا به فورث سبجیکټ کوم همدارنګه دلته هم ویریبل چینج کا سبجیکټ سیکنډ سبجیکټ تھرډ او سبجیکټ فورث
او لاست کې څه شی ورته لاست کې ورته وایي چې سیټ کا د ټوټل مارکس سمه ده ټوټل مارکس ټوټل د کمپایلر رن کړه ګوره څه شی دي حنا خان ګوره موږ سره څه شی دي حنا خان 91 د فرست سبجیکټ لپاره سیکنډ 92 وړي او بیا 98 وړي 89 وړي او بیا 98 وړي او بیا 300 او بیا نمبر شي ټوټل سمه ده دا د سټرکچر پروګرام او والسلام